وبركاته زي محمد علم تمنى كان كل اغاني او رنغونا بتاست من خايو تمنى غير سر بملاقاتكم زمن سروسه عند مالتي خدي مشهوري دي سنگتي تاسو خري خړلي تیم کنري یار دې مالټو پسې خاص کرا شکر شوی دې فګي او مشهوري مالټي دې مټکل مالټي مو خړلي کنا او ما او دې مالټي هم خړي رو خړلي پملګرو مو خړي او بس پملګرو مو خړلي تاسو باندې ملکنده خپل غاني څنګه لګي ډېر ښه زبردست لګي دلته خاص سیل د دنیا خلک راځي کسان راځي مرګري راځي ټول راځي یاران دوستان راځي تاسو ملګری سره راغلی ټول مرګری سره راغلی ملکن ډیر ګرم کله وی مطلب جمعې پروزی دا کوم در جمعې پروز ګرمې هو ماجګری کې بیا ډیر خلک هر سړی پارهغه وی جمعې ورځ می بس شکر ول راځي ډیر مزه کوي پتا سو باندې ملکن دا رنگ رنگونه څنګه لګي هر ډیر خسته لګي او دې دګي د پاره ا دیو زنه او دبل جن ډیر خلک راځي او ډیر خوشحالي کې دي مالټي ډېر مشهور دي دلته خو دا د پلې مالټي د خاډر آباد مالټي او د کاکاسي مالټي مشهور دي دا د پلې مالټي تاسو څنګه پته لګي پلې مالټي پټ نری او د مین سری تاسو نور ملګرو تاسو سره آیا دا چې دغه چکر لراشي کنه ملګرو ته خو زه دا غي هو ریکوست کوم دا خو ډېر زبردست زید دي ورې نه هر کله راتلی شي دا خو ډېر مشهور زید دي خو زبردست زید دي د چکر زګون نشته چې تاسو مالکان تر غلې ولې نشته دی الحمدلله شته دی خو بس دا لګ ډیر خدای زمنګ نه پات او څنګه چې جیمې د نو مالټي مخړې لیکنه او د ملکان خو بس مالټي ډېر مشهور دي او ډېر خواندم کوي د نوې چې سره بیا زری کوم پبل پروګرام کې داغه پوری محمد علم لور کوي اجازه د الله پامان